بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو په خیبر نیوز باندې سټوډیو 2 سره تاسو په خدمت حاضر یو. تاسو ته پته را ګرانو کتونکو خیبر نیوز ټولې دنیا لا نیوز او کرنٹ افیر په حواله باندې اتھنټیک خبرونه ورکوي. او دا د اساینمنټ هم دی، دا د ډومین هم دی او دا د ریسپانسبিলিټي هم ده. د سره ګرانو کتونکو خیبر نیوز باندې په مختلف ټایمینګز کې مختلف داسې پروګرامونه هم تاسو ګورئ چې د هغې یو ریکوایرمنټ دی، د هغې یو امپورټنس دی، یو اهمیت دی زموږ په سوسایټي کې، زموږ په معاشره کې. بنیادي طور باندې په دې پروګرام کې که چېرې دا تاسو کتو نو په دې کې زموږ یو غټ مقصد دی، هغه دا دی چې ډېر هغه خلک چې د هغې په خپل لایف کې یو ریل کانټریبیوشن وي، د هغې په خپل لایف کې یو دومره زیات هغې ځان جوړ کړی، دومره یې خدمت کړی، دومره هغې کار کړی، او هر سړی هر نارینه او زنانه هغه ټول د خپل کار په وجه باندې هغې پېژني. او سیکنډ د خپل کار په حواله باندې نه صرف په خپله صوبه کې بلکې پاکستان کې او پاکستان نه بهر هم دغه شخصیات خلک پېژني او ډېر په درنه سترګه باندې ورته ګوري. اینډ اټ از بیکاز اف دیر د کار په وجه باندې. اوس موږ کوشش دا کوو چې موږ داسې لوی شخصیات، داسې مشران، داسې خلک راوغواړو د هر طبقې سره چې د هغې تعلق دی، هغه ستاسو مخامخ کینو او بیا د هغې نه موږ دا تپوسونه کوو چې ښه جي تاسو چېرته نه راغلی، دا خبرې تاسو څنګه وکړې، دا کارونه تاسو څنګه سرته ورسول، دا دومره زده کړه څنګه وکړه. او بیا د دې نه پس چې کله موږ دا خبرې ورو نو ګڼ شمېر ټو می ایز ا هوسټ دا ماته پته را چې ډېر شخصیات داسې دي چې جي دې دپاره خو زه یو کې ته لاړم، دې دپاره زه امریکې ته لاړم، دې دپاره زه یورپ ته لاړم، دې دپاره زه اسټرالیا ته لاړم، لوی لوی ملکونو ته لاړم، لوی لوی یونیورسټو کې ما دا سبق ویو، لوی لوی کارونو کې ما دا کړ. وی آر اونرډ. هغې دپاره خو موږ ډېر زیات ممنون مشکور یو. خو د ډېرو خلکو دا یو کوېسچن را روان دی او چې کله دا پروګرام موږ په خیبر باندې ای وي ټي خیبر باندې کو، اوس په خیبر نیوز باندې دی چې که داسې خلک ځي نو دا ټول خلک په بهر ځي او دا ټول خلک په دا زده کړه بار نه کوي او بیا به زموږ دې ملک ته راځي. نو دې باندې موږ لږ ریسرچ وکړو، مینجمنټ لږ ریسرچ وکړو. زه په دې باندې پوه شوم چې موږ داسې یوت ماشاءالله چې هغه اوس ګرون اپ دي او هغې کنټریبیوټ کوي او انشاءالله تعالی کوي به، ځکه چې ډېر ینګ ایج کې دي، خو د هغې سبق چې دلته څه زده کړي دي هماغه څیز، هغه ټیچنګ، هغه سکول اف تھاټ هغه په امریکا کې هم دی، په لندن کې هم دی، په یورپ کې هم دی او په نورو ملکونو کې هم دی. نو دې آخري مطلب څه شو؟ هغه دا شو چې موږ سره ماشاءالله په بریډ کې یا په ینګسټر کې یا په ځوان کول کې یا په یوت کې داسې خلک هلکان او جینکۍ را روان دي چې د هغې دا بلیف دی، د هغې دا یقین دی چې چېرته د بهر تګ ضرورت نشته. موږ خو خپل ملک کې د خپله صوبه کې د خپلو پښتنو کې د خپلو لارو کوڅو کې موږ سره لیفټ رایټ ته داسې ینګسټر دي، داسې هلکان او جینکۍ دي چې تاسو دی لږ ګورئ نو دا یاد ساتئ چې دا پروګرام ختمیږي نو تاسو به ګوته په خوله یئ. او دا زه داسې نه وایم، اټ از with evidential circumstances چې زه کوم ګورم، چاپېره زه کوم حقیقت ګورم. ریئلی وی آر پراؤډ چې ماشاءالله زموږ ینګ بریډ چې کوم دی، ینګسټر چې کوم دي، دے آر کنټریبیوټینګ ا لاٹ. او انشاءالله تعالی چې داسې ورو ورو داسې ځي دے ول چینج دی هول کمپلیکشن. او دا زه ځکه وایم ما سره دا وخت په ښي لاس باندې چې کومه محترمه مېلمنه ناسته ده زموږ پروګرام کې ګیسټ ده، شي از ټو ینګ بټ شي نوز انګلیش لټریچر، شي نوز کمیونیکیشن سکلز. د دې نه علاوه دا هر څه دې څنګه زده کړي چې کله خبرې کوي نو دومره فلوئنسي سره خبرې ترې کوي چې ما ورته چې چېرته که امریکې برطانیې نه راغلي وایي زه خو په ژوند کې پېښور نه بهر هم نه یم تللی. سو دس از ویری ګډ. او دا سکل جینکو لپاره څومره امپورټنټ دي، دا کمیونیکیشن څومره امپورټنټ دی، انګلیش لټریچر څومره امپورټنټ دی. او بیا چې کله موږ په سوشل میډیا ته ځو او د سوشل میډیا امپیکټ په یوت باندې ګورو، هر سړی وایي دا چې غلط دي، دا غلط دي، خو د سوشل میډیا امپیکټ او پازیټیو امپیکټ په داسې جینکو باندې ریئلی وی آر اونرډ اینڈ ا وارم ویلکم ټو ابرو حیدر. السلام علیکم. ٹھیک ٹھاک تاسو څنګه جوړې ته خوشاله لګ اردو مو لګ انګریزي مو ټیک څه کنه and you are coming for the first time on TV? Yes, no, from the second time. For the second time. Yes. Okay, that's great. خاجي دینه پس ګرانو کتونکو منګر د ترالو لکه هر سړی دا وایي سوشل میډیا خبرې ته دنیا سره کمیونیکیشن خبرې ته سوشل میډیا جی دا وشو بیا اپورچونټیز هغې نه اخیستل پکار دي. تا یو موقع الله تعالی درکړه چې تا هغې پسې خبرې کوې لکه دا لیپټاپ بند کړه، دا ټي وي بند کړه، دا موبایلونه ګوره دې کې دا دي. و یار دا اپورچونټیز کې چینج کړه او دا بار نه خو به خلک نه راځي. دا زموږ خپل دننه د پېښور کې ماشاءالله داسې ینګسټر شته، داسې چې تاسو هغې واورئ تاسو له به خوند درې کېږي.
We are honored that these social media specialists, the Twitter specialists, the YouTube specialists, اور بیا په دې کې چې څومره internal examونه مو خو بوډاګانې ما ته خو دومره پته نه لګي, but he is the expert of that, master of that. So very warm welcome to Mr. Bilal Farooq Khan. ډیره مننه جمشید صاحب, تاسو مصیبتونه زیاتو کو پته نه لګي دونه په هغه به موږ پوره کیږو کنه. خو پروګرام ختم شي بیا پته ولګي کنه جی, یا به ما ته خلک وي چې ویل ډن, یا به تاسو ته خلک وي چې ویل ډن, خو سنه جوړ شي. ها بالکل جی. So let's start Bilal from you. ځان چې دې لږ ټایم ورکو. جی بالکل. Let's start Bilal from you. ما چې سٹارټ کې انټرو کې کوم خبره ترې کړې, اول خو ما ته وی whether I was right or wrong. You're 100% right جی. سوشل میډیا خو لکه غټ اپورچونټی ده. دغه مطلب ما خبره ده چې د هر څه اکسس چې دی هغه خراب شي دی. صحیح ده. ټیک شو جی. لکه وبم که تاسو ډېر اوس کې نو هم نقصان درکوي. ټیک شو جی. دغه سوشل میډیا چې دی داسې شی دی چې فایدې هم شته نقصانات هم شته. که بالکل هغه تاسو د ژوند مقصد جوړ کړئ بیا خو نقصان هم شته. خو چې فایدې ترې اوچتې کوي دا اوس لکه سوشل میډیا هم زړه شو جی, 10 کاله وشو. تاسو چې کومه خبره وکړه چې والدین اکثر وایي ماشومانو ته چې دا مه استعمالوه, اوس خپله راوړېدلي دي. مشران دی وخت کشران نه زیات ما بخیل سوشل میډیا استعمالوي, ځکه چې کشران ورسره اوس عادت شو او مشران پې اوس راوړل نو هغوی لکه او هغوی ټو بي اونسټ دونه پازیټیو استعمال هم نشته. کشران خو لکه یو بل سره نیټورکینګ وکړي, پکې څه اپورچونیټیز راوباسي. ټیک شو جی. نو دا ده چې هغه خو ما خبر ده چې فایده او نقصان خو هر څه شته دی. کوم بوډاګان چې ما ته زړې سندرې په کومه طریقه ما ته راشېږي که نه, زه اوس څومره محل د ویلو نه دی نو اوس که مې وویل کیسه خرابه ده. ښه جي. نو خو په دې کې ټول نه دغه دا دی چې انډرسټینډ کول چې کوم سوشل میډیا څه فایدې دي, څه خاصیت دی. اوس مثال که زه فیسبوک والا ما نو د ټویټر نه بالکل بدل دی. که زه لینکډین والا ما نو بیا د فیسبوک نه بدل دی. ٹھیک شو جی. دغه یوټیوب بیا د دې ټول نه بدل دی. ټویټر بیا د ټول نه بدل دی. بالکل جی. نو هغه دا ځان پوهه اول چې دې نه بدل ټول نه زیاته فایده څنګه اوچته کړمه, هغه یو دغه دی, هغه ینګ جنریشن لپاره انډرسټینډینګ دغه دی ضروري دی. بل اوس نن سبا ټیک ټاک وګورئ, ټیک شو داسې باندې ډېر بدنامه دی. خلک وایي یاره دا ټیک ټاک خلک پې ډېر ښه کانټینټ هم شیر کوي. ماشاءالله. دغه شو ټپس شو, نسخې شوې, ایون دا اسلامي دغه چینلز نو ډېر ښه یو دغه دی. ټیک شو جي. نو هر څه د نیګیټیو دغه کتل هم یو غلطه خبره ده, هر څه کې څه نه څه پازیټیو لاره هم راوځي. بل تاسو کو وګورئ سوشل میډیا جی اوورال د سوسایټي کې هغه یو کریټیو سپارک او هغه راپاسولو. ټیک شو جی. اوس لکه اول به فوټوګرافرز ډېر لږ وو. ټیک شو. چا سره به چې کیمرا وه هغه فوټوګرافر وو, چا سره به چې ویډیو کیمرا وه هغه فلم میکر یا کانټینټ کریټر. نن سبا هر کس سره اپورچونیټي شته چې هغه د کانټینټ جوړ کړي. هغه ښه خلک اوس ډېر خلک داسې دي ځکه تاسو د خپل د یو څو ملګرو اگزامپل درکړم. زموږ په انجینیرنګ کې کلاس فیلوز وو, هغوی اوس انټرنیشنلی ریناونډ فوټوګرافرز دي. ټیک شو جي. کني کړی هغې ټیلیکام انجینیرنګ دی, ما بیچلرز ماسټرز. ټیک شو جي. ټیلیکام انجینیرنګ, I'm sorry, ټیلیکام انجینیرنګ from here, from University of Engineering and Technology. بارون ایتلی and they have got international name now. So please go ahead. نو هغوی همدغلته چې دی زما یاران دوستانو مونږ هم هغه وخت کې یو ځای فوټوګرافي وغیره شروع کړې وه, او هغوی اوس چې دی څه په دوبۍ کې فوټوګرافي کوي, فلم میکینګ کوي. کني ډګري سره د فوټوګرافي نشته, خو هغوی ته هغه وخت کې دا نوي ټولز پیشن شوق چې کوم یا نوی سیس چې کوم. and that is my ما چې کوم بیسک سوال دی دغه دی. بالکل جی. چې دا سیس د پاره څوک بار نه تللی دی دلته زده کړي. بالکل جی. بالکل بالکل. په دې کې چې تاسو ته خپل اگزامپل هم درکړم, ما چې کله سټوډنټ وم ما فوټوګرافي فلم میکینګ وغیره هغه وخت کې موږ شروع کړی و, او اولنې جاب چې کوم ما ته افر شوی چې ما هغې جاب ته اپلای نه و کړی. ټیک شو. ای زما کار وکتو په لاهور کې, هغوی ما ته جاب افر وکړی چې ته راشه او ته موږ دپاره کانټینټ جوړوه. د پاکستان یو ډېر غټ سکولونو چین دی, پرایویټلی اونډ. هغوی زه د پېښور نه لاړم هغلته, او ما جي هغه وخت کې ډګري نه وه پوره. ما خپل تھیسس سبمټ کړی, ما لا وایو هم نه وه ورکړې, نو ما سره ډګري په لاس کې نه وه. ټیک شو جي. خو هغوی زه دغه کړم هغلته کې ما جواب وکړو. اینه بس زما دویم جاب چې دی, زه چې واپس پېښور ته رالم جي, هلته مې څه نه څه زده کړه, یو شی بل شی وکړو. چې واپس ټایم رالم نو بیا یو ځای جاب ته اپلای کوم, بل ځای جاب ته څوک جواب نه راکوي. ټیک شو جي. بیا یو دغسې بل دلته ارګنایزیشن دی, هغوی زما کار کتلی و, هغوی ما سره کانټیکټ وکړو چې ته نن سبا څه کوې, ما جوزګار یم, وایي راشه ته موږ دپاره سوشل میډیا بیا نوې نوې اټنډ شروع شوی و. نو هغه وخت کې موږ دغه شروع کړو.
بیا د پیښور ټول نه غټ جی ډیجیټل کانفرنس کې ډیجیټل یوز سمټ په نام ټیک شو. 2015 کې دا ټول سوشل میډیا چې دی سنگل هینډډلی ما او خیر ما سره ټیم ممبرز نورو هغه ما دغه کو which was a very big privilege. And it was international one. بالکل جی بالکل ایک انټرنیشنل سپیکران پیښور ته راغلي وو ډیر هغه هر کال کېږي او ډیر غټ ایونت وي. نو هغه سي نو دغه دی چې تاسو سکل چې دی هغه تاسو هیلپ کوي ان یور کیریئر ایز ویل. ٹھیک شو جی. دا اکثر سټوډنټان بلکې اوس هم چې زه راتلم اوس دې وخت کې زه جي نیشنل انکیوبیشن پېښور سره منسلک یم هغلته موږ سټارټ اپس له ټریننګ وغیره دغه ورکوو. نو اوس هم دا د باچا خان یونیورسټي 400 نه سټوډنټان سره راغلي نو سره ما دغه ډسکشن کېدو چې تاسو خو د بي بي اے ډیګري والے خو چا سره یو ایکسټرا سکل شته په کلاس کې. ٹھیک شو جی. اگر مثال یو کس ته ګرافیک ډیزاینینګ ورځي تاسو مې یو کس لاس کې ما دا د نور نه مخ کې دی. ٹھیک شو. لکه دې ته د مینجمنت جاب نه ملایويږي چرته ګرافیک ډیزاینینګ شروع کی که څوک فوټوګرافر دی نو دا نور نه مخ کې دی که څوک فلم میکر دا نور نه مخ کې دی که چاله ویب سایټ ډیولپمنٹ ورځي که چاله کانټینټ رائټینګ ورځي که چاله نریشن کول ورځي ریکارډینګ وغیرہ کول ورځي. ټیک شو جی. دا واړه سکلز نن سبا جی د موږ سکل ډریون اکانومي. ټیک شو جی. که سکل تاسو راشته نو ټیک ده. نو دا خبره مقصد نه دی چې I have had 4 jobs all 4 of them I have not applied to. ټیک شو جی. خپل راغلي دي او چې خپل راغلي دي نو بیا غي مهنه د ډیګري ته پوس کوي نه د هغې ته پوس کوي هغې یو پرټیکولر سکل سیټ ګوري کوم چې ویره په دې باندې دی پوره دی به دته آفر ورکړه او هغه کې بیا چې زما په ټرمز باندې هغې بیا دغه کوي زه ته جواب بیا دغه غواړم. نو کوم اوپننګ کوم انټرو چې ما کوډه نو په دې کې خو مطلب ایټ لیست زه بالکل لکه مطلب دا چې 100% چې د نه بار تلې نه سیستا بار از د کړې دي دلته د سبق ویلې دلته دې زده کې او ناو یو ار هاټ شاټ فار ایوری ون. دا خبره ده کنه زه اوس ته لګ ریلیکس کنه سو کم ستا ګوره جی ستا لکه زه دا سوشل میډیا سره زه ولې سوشل میډیا سره ستاسو دا کریئر یا ستا چې کوم سکل دی دا کمیونیکیشن سکل ان یور انګلیش لټریچر بیکاز د دین بغیر بلال چې څنګه خبره ترې وکړي کنه یو ناتي تاسو سره دا شی ال راځي چې دا بیسیک انګریډینټس تاسو سره سو هاو ډو یو ته څنګه فیل کې مطلب انګلیش لټریچر ماشاءالله تاو کو تم خپل کمیونیکیشن سکل دی زه به سوم چې څنګه د دې ماستر څنګه جوړ شوی. سر جیسے ابھی بلال نے بولا کہ یہاں پہ ہم لوگ آج کل آپ کی ڈگری کے بارے میں کوئی نہیں پوچھتا ایز لانگ ایز یو ہیو دا اسکل. تو میرا انگلش لٹریچر آئی ڈونٹ نو کہ مجھے یہ کیوں کرنا ہے انگلش لٹریچر. بس اس وقت مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا. آئی جسٹ ڈیڈ انگلش لٹریچر بٹ انیشیلی مائی انٹرسٹ واز ان کمیونیکیشنس. تو اٹ ہیلپ می کیونکہ لینگویج از امپورٹنٹ فار کمیونیکیشن. اینڈ اگر ہم دیکھیں تو ابھی انگلش جو ہے اٹ از این انٹرنیشنل لینگویج اور اگر کسی کو آپ کی پشتو سمجھ نہیں آ رہی اردو سمجھ نہیں آ رہی تو کسی نہ کسی کو انگلش ضرور سمجھ آ رہی ہوتی ہے بیسک کی صحیح بٹ سمجھ ضرور آتی ہے. تو آئی تھنک اٹ ہیز ہیلپ می ان کمیونیکیشنز. بٹ یہ جو اسکل ہے یہ ود ٹائم آئی ہیو لرنڈ اور مجھے اس نے زیادہ ہیلپ کیا ہے رادر دین میری انگلش لٹریچر کی ڈگری سے زیادہ کمیونیکیشن نے سوشل میڈیا نے بیکاز میں نے انٹرسٹ اس میں شو کیا. تو جو میری فرسٹ جاب تھی وہ بھی میری ایز اے کمیونیکیشن اسپیشلسٹ تھی. جیسے بلال نے بولا کہ جی سم ٹائمز لوگ آپ کی پریزنٹیشن دیکھ لیتے ہیں اور آپ کو ایک چیز کے لیے ہائر کر دیتے ہیں. تو آئی گیو پریزنٹیشن ان IMS فار اے پروجیکٹ اینڈ آئی ڈنٹ نو کہ میں کس پوزیشن کے لیے یہ لوگ مجھے چوز کریں گے بٹ دے چوز می ایز اے کمیونیکیشن اسپیشلسٹ. تو وہاں سے ادھر سے وہ جرنی اسٹارٹ ہوئی اینڈ دین آئی واز چوزن ایز اے ینگ ایمبیسڈر فار سوشل میڈیا ان پیرس پیس فورم 2019. سو دے ٹیک اس ٹو پیرس ایز ویل. اور وہاں جا کے ہم نے ویڈیوگرافی آئی کیم ٹو بلال فار دا ٹپس ایز ویل. ادھر NIC میں بلال کے پاس گئی تھی کہ آئی ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ ویڈیوگرافی بٹ دے ہیو چوزن می بیکاز آف دا ورک. تو ناؤ آئی ہیو گاٹ دس چانس. تو پلیز مجھے تھوڑے سے بیسکس بتا دیں. بلال ہیز ہیلپ می کہ تم ایسے ایسے ویڈیو بنا لینا. اینڈ دین ہم نے وہاں جا کے ان کی سوشل میڈیا کیمپین میں بھی ہیلپ کیا تھا. تو اٹس آل اباؤٹ لائک اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ ایجوکیشن اٹ از اباؤٹ اسکلز ایز ویل جو دونوں آپ کو مکس اپ کر کے آپ کو تھوڑا سا ایک وہ نہیں ہوتی کوکنگ کرنی ہوتی ہے جس میں آپ ایک اچھا انگریڈینٹس کو مکس کر کے ایک اچھی ڈش پریزنٹ کر سکتے ہیں. تو اٹس بوتھ ایجوکیشن اینڈ اسکل. مطلب هغه کنه دا ټول خلکو ته دوړه کسان چې تاسو ګورئ ټول خلکو ته د ما چې کوم هغه دا چې جی خلک همیشه د پاره دا وایي چې دا خو د دې کار د پاره جی بار تللی دي نو راغلي دي. دا بار نه دي تللی دواړه دا دلته کې دی پیښور لارو کوڅو یونیورسيټو کاري سکولونه راوتلي دي. اوس د دې خو 200 دوه خپې دي چې دا څومره د بار ګرځي او د بار پلار مور دلته کېنه او الته مزه دلته دا کار مکو دلته دا کار مکو بیا وایي نه جی جواب نشته او جی مونږ ته غنه ملي نو دا راته وایي چې دا دوړه کم ځای نه راغلي. دا زمونږ د خیبر د نیوز مین مقصد هم دا دی چې دی
د دې ځای نه د دې ریکمنډیشن کېږي، د دې ځای نه د دې دواړو ته یو آنر میلاویږي، د دې ځای نه د دې د کار ریکګنیشن کېږي او د دې کوالټي کار چې کوم په دنیا کې ستایلی شي نو دا ټول هلکانو جینکۍ ټول کولی شي. سو دې معنی چې زه دواړو سره خبره اتره کوم، ابرو حیدر سره خبره اتره کوم او بلال فاروق خان سره خبره اتره کوم. دې نه پس ګورو تاسو چې چېرته یې ستاسو جنریشن روان دی نو تاسو اپروچ څه دی دی نه زه به دا تپوس کوم ایز ینګ چې دی پلاره مورته یا خلکو ته چې هغه مشران دي هغوی ته په خپله څه ویل غواړي. پلیز ټیک ا بریک. جی ویلکم بیک. یو ځل بیا خیبر نیوز باندې هر کله تاسو زمونږ خیبر نیوز باندې سټوډیو 2 د تاسو د هر اتوار پر ورځ باندې تقریبا دا وخت د تاسو ګوري. مېلمانه موږ سره راځي، ون ابرو حیدر، موږ سره بل ناست دی بلال فاروق خان او دوی سره موږ هغه خبرې ترې کوو که دا څوک په غور باندې اوري که پېښور کې، پاکستان کې، په دنیا کې څه نه څه ورسره غوړ منګي سره څه نه څه نښتې شي. ایم آی رایټ؟ بالکل جی بالکل همداسې ده. پښتو کې هم د غوړ منګي وایي چې صرف اوري که نه. اوکې ښه لږ ورته کې فیمیل دپاره خبره کوم. ډو یو سی پوټنشل ان فیمیل؟ تاسو سره چې کوم د هلکانو جینکۍ دي که نه چې لکه څنګه ماشاءالله تاسو لکه اوس مخکې روان شوئ، تاسو مخکې ځئ او ماشاءالله ورو ورو به مخکې ځئ. دا لاړئ پیرس کې ماشاءالله تا پیس کانفرنس چې کوم دی هغه دې اټینډ کړو او دومره هغه ګورې ته مطلب نورو خپلو جینکو کې، خپلو ملګرو کې، دلته پېښور کې، خاریانو کې، پښتنو کې؟ جی سر بالکل. ابھی جیسے ہم لوگ اپنے انسٹیٹیوٹ میں ہی اگر دیکھ لیں تو جو سب سے ہارڈ ورکنگ مجھے لگتا ہے ہمارے ساتھ کام کولیگز ہوتے ہیں وہ فیمیلز ہوتی ہے. فیمیلز میں ایک ہارڈ ورکنگ، ایک ڈیڈیکیشن ذرا ہٹ کے ہوتی ہے. آج کل آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ جی یہ فیمیل ہے تو اس میں کوئی اسکل نہیں ہے یا یہ کسی ایک فیلڈ تک ریسٹرکٹیڈ ہے. تو آپ فوٹوگرافی بھی دیکھیں اس میں فیمیلز آ چکی ہیں. اگر آپ کسی مطلب پالیٹکس میں دیکھیں اس میں وہ ہیں. ہمارے ساتھ ایک کولیگ کام کرتی تھی بصیرت، اور ود ان ٹائم انہوں نے 4 ایئرس کے اندر شی از این MPA نا. تو اوبیسلی وہ فاٹا سے بلانگ کرتی ہیں. انہوں نے ایجوکیشن جی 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 بالکل بصیرت ناز جی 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 بالکل. تو وہ ہماری ہی کولیگ رہ چکی ہیں اور وہ پھر ابھی آگے گئی اور انہوں نے اس طرح جی ابھی اپنا MPA بن چکی ہے. وہ ود 4 kids، وہ ان کے بچے بھی ہیں، وہ بھی ہینڈل کرتی ہیں، اپنا ہاؤس ہولڈ بھی ہینڈل کرتی ہیں. وہ اس کے ساتھ پالیٹکس میں پراپر اپنی پارٹیسپیشن جی دا لکه چې ګوره تصور نه کېدو. جی بلال ایم آی رایټ؟ تصور هم نه کېده چې زموږ د افریدي بینډ به همداسې هلکان یا زنانه راشي او دا رالي. جی جی. تو اس کے علاوہ آپ جس فیلڈ میں جنرل زه دا وایم چې ګوره لکه واټ واز مای کوېسچن چې کوم شی زه لږ جسټیفای کول غواړم، دا زه لکه جسټیفای کول غواړم چې دلته کې مطلب دا دی موږ سره هر قسمه اپرچونټي شته په دې KP کې پوره. زه KP پوره ده لکه پبلک اینډ پرایویټ سیکټر د دواړو خبره کوم چې موږ سره یو ټیک ټاک اپرچونټي شته او موږ یو پوښې لږ غونته کې هغې کې یا والدین ریلیکټډ دي یا کشرانو ته به څه ووایو یا هغې چې کوم دي نو هغې کې دومره خپل ځان کې هغه نه ګوري چې دا اپرچونټي اویل کړي. دا خبره ده که نه؟ اپرچونټیز خو چاپېره شته که نه؟ اپرچونټي تو سر بہت ہے. آپ کو شاید سم ٹائمز کنونس کرنا پڑتا ہے کہ میں نے جا کے یہ اپرچونٹی اویل کرنی ہے اور اس کے کیا میرے لیے آگے کیا بینیفٹس ہو سکتے ہیں میرے لیے. تو آئی گیس فیمیلز اب تو پہلے ایسا بہت ہوتا تھا کہ ان کی ایجوکیشن کے لیے پرابلمس تھی، ان کو جاب نہیں کرنے دیا جاتا تھا. بٹ ود ٹائم اینڈ ود ایجوکیشن آئی گیس ہمارا ورکنگ انوائرمنٹ بھی بہتر ہوا ہے، پیرنٹس کا ٹرسٹ بھی ڈیولپ ہوا ہے، ان میں اویئرنیس بھی آنے لگی ہے. تو وہ لوگوں کو چھوڑ بھی رہے ہیں اور جتنا ہم آگے آئیں گے آئی گیس اتنی اپرچونیٹیز بڑھیں گی بھی. ہم پارٹیسپیٹ ہی نہیں کریں گے تو اپرچونیٹیز ختم ہوتی جائیں گی. کیونکہ اگر میں ایک جگہ آ رہی ہوں، میں آگے نہیں بڑھ رہی تو میرے لیے اپرچونٹی نہیں ہے. لیکن اگر میں آگے بڑھوں گی، جیسے ابھی ہم کسی کی بات کر رہے تھے کہ جی یہ لوگو ڈیزائن کرتے ہیں، تو ہم ایک دوسرے کو ریکمینڈ کرتے جائیں گے، وہ اپرچونیٹیز بڑھتی جائیں گی اور ہمارے پاس اسکل بھی ہے، بچے بھی ہیں، ایجوکیشن بھی وہ لے رہے ہیں. اور پیرنٹس کا آئی گیس ابھی ایک پازیٹیو رول آ رہا ہے جس میں وہ بچوں کو آگے بھجوانا بھی چاہتے ہیں کیونکہ اس کی امپورٹنس ہے، اس کے بینیفٹس ہے جو آپ کی سوسائٹی کے لیے، آپ کے آنے والی جنریشن کے لیے بہت کام کرے گا. یہ بہت بینیفیشل ثابت ہے. بلال ما د استاد تاسو لږ داسې تپوس کوم له خلکو ذهن کې لږ دا خبرې کېني. ما دا وایي چې څه کور دي موږ به لکه څنګه ګورئ هر ځای کې موږ ګورمنټ ته کېناستل نه دي پکار. که ته ګورمنټ ته کېناستو په دې تمه باندې ناست یې که نه نو دا تور ویښته به دې سپین شي، سپین نه بیا تور شي، تور نه بیا سپین شي. خو یا به لړ شي یا به لړ شي. خو ته به چېرې لکه دې پوزیشن کې به ته په ژوند کې هم نه چې لکه تا ته به ستا مطابق جاب میلاو شي. سو دا دلته موږ لږ پرېږدو. ستاسو چې وایي پرایویټ سیکټر کې که موږ دا شی لکه اصل ترقي کول غواړو، سو هاو وی ویل سټرینتن ستاسو چې کوم پرایویټ سیکټر کې اپورچونیټیز دي دا بیا د چا ریسپانسبلټي چې دا به هاو وی ویل سټرینتن، بالخصوص که موږ په سوشل میډیا کې خپل اپورچونیټیز ګورو. بالکل
دا خو جی هماغه لاس ورځ کې زما یو یونیورسټي مشر سره په دې باندې بحث کېدو چې هغوی وایي چې تاسو زمونږ لکه سټوډنټانو پسې مثال دا ده چې کور ته ورپسې راشي ټریننګ وشي بل شي. نو ما یې ته دا خبر وکړه اردو مثال دی وایي پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے کنواں پیاسے کے پاس نہیں ہے. نو هغلته موږ سره اگزامپلز موجود وو. هغه مکه ځای کې ما بلا ډېره زموږ سټارټ اپس وینم ما تاسو کو چې دا تاسو د ټریننګ باره کې اورېدلی وو که دا ټریننګ تاسو پسې راغلی نو چې موږ د باره کې اورېدلی نو موږ نو هغه یو د یوت طرف نه هم یو پوش پکار دی ای به ګرځي دي اپورچونیټیز پسې ځکه دې وخت کې جي ریسورسز همیشه کم وي ټیک شو جي نو څوک چې هغه لپاره محنت کوي هغې ته میلاویږي. که تاسو دغه وګورئ a lot of times داسې وي چې موږ سره یو فار ایگزامپل جاب پوزیشن راغی تاسو جی ووډ بی سرپرایز ټو نو چې 500 کسان به اپلای وکړي پای کې به یو قسم د کار نه وي. بالکل نو د هیومن ریسورس خو شته دی خو کیپیټل چې کوم وي چې کوم هغه د کار کسان دي هغه نشته دي ټیک شو جی. نو دې که ډیګري وام غشته نو دې په ډیګري باندې څه وکړل ټیک شو جی. نو څو پورې چې هغه یو سکل تاسو سره وختي ما خبرو کې چې سکل ډریون اکانومي ده هغه چې څو پورې نه وي نو تاسو په هیڅ ځای کې نشئ ایډجسټ کېدی. بل پرایویټ سیکټر ما خبر دی چې ګورنمنټ سیکټر بس څه کوي ټیک شو حکومت ایجوکیشن چلی هسپتالونه چلی ملک چلی حکومت نور ډېرې مسلې دي ځکه حکومت یو دا ډېر ښه سټیپ دی چې دې ډېر زیات ځایونو کې پبلک پرایویټ پارټنرشپس شروع کړي دي. اوس د NIC کې زه اگزامپل درکړم نو NIC از ګورنمنټ فنډډ خو دا یو پرایویټ کمپنی چلی LMKT په نوم باندې موږ NIC کراچي هم چلو موږ NIC حیدرآباد هم چلو موږ NIC پېښور هم چلو ٹھیک شو جی. او میجرلی وره ټیکنالوژي کمپنی کوم چې دا تاسو د پېښور BRT ټیکنالوژي انفراستراکچر نو پرایویټ کمپنیز چې څو پورې نه انوالو کیږي اوس وی ار ون اف د موسٹ ریناونډ انکیوبیشن سنټر ان KP ولې ځکه چې پرایویټ سیکټر چلی لګیا دی ټیک شو په پرایویټ طریقې چلی هر کس په کار کوي که کار نه کوي کور ته ځه ټیک شو جی. نو دا کوېشن هم دا دی بالکل نو هغه دغه اگزامپل سره او مونږ دغه وګورئ جی اوس ریسنټلی زم یو ایکسچینج پروګرام باندې تللی ما امریکې ته نو هغلته چې موږ څونه انکیوبیشن سنټرز وغیره تللو تاسو یقین کوئ چې هغې کې په مونږ کې 19-20 فرق هم نشته څه ټریننګ چې هغوی ورکوي څه چې مونږ ورکو بلکې مونږ ته لږ زیات ورکو ځکه زموږ خلکو ته ریکوایرمنټ لږ زیات دی. نو ایٹ ټایمز هغوی به نوټس لیکل شروع کړل چې ښه تاسو خو دا کار ډېر مزېدار کوي چې دا مونږ هم خپل په پروګرام کې شریک کړو. نو مسله دا ده چې ریکوایرمنټس خو دغه نشته او پرایویټ سیکټر اصل کې ځان له به لاره خپله وباسئ. دا یو ډېر فیمس کیس دی چې دا یو زړه خبره شو کافي سیالکوټ چیمبر اف کامرس حکومت ته دغه وکړو جي چې مونږ دلته انډسټري زیاته ده مونږ له ایرپورټ جوړ کړي ټیک شو جي. حکومت مونږ سره یا پیسې نشته څه مسله ده هغوی خپله پیسې واچوي ځان خپل ایرپورټ جوړ کړو and one of the nicest airports in Pakistan ټیک شو جي پرایویټ سیکټر. نو حکومت ته به کله پورې پته ونه رسي څو پورې چې مونږ ځان له خپله لار څه نه څه نه وباسو نو دا ټول ډرایو دی ټول محنت ما تخیل سیال انټرنیشنل چې کوم دی هغې اجازه هم ځان له جوړ او جی بالکل ایرلاین سیال چې کوم دی خپل ځان لار څوک ځان له بالکل نو دا خو زما ماسټر کوېسچن دی که نه چې لکه هغوی خو بار نه خو سرونه وغوښتل خو د سیالکوټ چې کوم انډسټریلیسټ یا چې کوم خلکو ځکه څنګه زموږ انډسټریلیسټ دا خلک روچت شو ځان هغوی ته پته وه تګ راتګ پرابلم و که نه جي پرابلم وګوره جي کله کله موږ هغه دی لکه پولیټیکل ته زه نه تلل غواړم آی ډونټ ځکه هغسې د خبرې خوند خرابېږي که نه خو صرف فار د سیک اف دس فار د سیک اف انفارمیشن او نالج ګورې چې که تاسو دا وګورئ دې وخت کې د پېښور نه ډی خان ته چې ځي takes almost 7 hours بالکل جی خو ته کر اسلام باندې ډی خان ته ځي it takes 3 hours بالکل دا څه ده نو دا ولې لکه ته په خپله دا تاسو څه کوئ دا ولې بیکاز لاست رژیم کې پرابلم خو دغه و که نه چې د کاشغر نه ولې تر حسن عبدالله پورې خو موټروی راورسېده خو دا به مخکې به جي په کومه ځي نه چې دا به ځي پنجاب نو غسر نو نو چې بیا راتاویږي نو چې بیا ډي خان ته نو هغه تقریبا 18 غنټې لاره جوړېده ټیک شو خو چې کله حالات ښه شو هغه چینج شو نو هغه ډایرکټ اوس لاړ شه تا له به خپله خوند درکوي چې زه پېښور نه یار په کوارټ ته ډي خان د نظم پرابلم سو خو بس زه نه ځم هغه پولیټیکل بیکګراونډ کې زه نه تلل غواړم خو بس فور ار یو انټرسټ کې خپله خبرې که نه نو لکه دا ګوره تاسو لکه دا ګور لکه سیالکوټ د انډسټري خپله خلکو خبره تاسو وکړه د دې سیس تاسو په خپله خبره وکړه زمونږ BRT کې راشو ګور لکه تاسو وګورئ چې څومره میکانیزم چې کوم دی هغه ټول سیلف جنریټډ زمونږ چې په NIC کې به د دې ټیم کینی هغوی هم هغلته مشینز چې دا د چاینا راغلي دلته چې څونه سافټویر هر څه دي هغه هم دغلته زمونږ په افس کې جوړ شوی دی دلته کې خلکو ته پته نشته دس از دا زړه غواړم چې خلکو ته دا پته ولګي چې بچایانو صاحبانو جی ګرانو کتونکو خیبر نیوز تاسو ګورئ سټوډیو 2 یو بریک هغه نه پس بیا رالو
جی ویلکم بیک یو زلبیا تاسو ته هرکلی وایو په خیبر نیوز باندې تاسو زمونږ سټوډیو 2 ګورئ او سټوډیو 2 مونږه صرف او صرف په دې حواله باندې ګرانو کتونکو نن تاسو ښیو چې زمونږ یوث زمونږ ینګسټرز میل اینڈ فیمیل دے آر مچ ټیلنټډ خو هغوی نه کار اخیستل پکار دی او کار به کله چې هغه ځان له اپورچونیټیز په خپله وګوري ما تا ورته پلیټ کې نشي پیش کولی چې سر دا اپورچونیټي ده مهرباني وکړه نه په خپله او د هغې سټینډینګ اگزامپل دواړه ما سره ناست دي ابرو حیدر بلال ښه جي ابرو تاسو نه تپوس کوم جي پلار مور د جینکۍ چې کوم دي دا ولې دوی باندې لږ ناوختي چې دا فورن واده کوي سر ایجوکیشن کی کمی ہے نا. This question will be a little bit surprise for you. I think ده لگتا ہے پریشانی کی ده ولی why they are in so much hurry اللہ جی شابائی بول. سر سوسائٹی کا پریشر ہے, ایجوکیشن کی کمی ہے, لڑکی سم ٹائمز ان کو برڈن لگ رہی ہوتی ہے اینڈ اٹس موسٹلی بیکاز آف آئی گیس سوسائٹی کا پریشر اینڈ جس طرح کا انوائرمنٹ ہمارے ارد گرد کریٹ کیا جاتا ہے یا جس طرح کی باتیں سننی پڑتی ہیں اس وجہ سے آئی گیس یہ چیز زیادہ پریشرائز کی جاتی ہے. پیرنٹس کو بھی انڈائریکٹلی وہ ڈائریکٹلی پھر پریشرائز کرتے ہیں لڑکیوں کو, بیٹیوں کو, ویمن کو. یا اگر یہ ایک اٹس اے ٹیبو کہ اگر یو ہیو کراس 30 تو آپ کی شادی نہیں ہوئی تو آپ میں لائک آپ کے اگینسٹ کوئی بات کی جائے گی, یا اٹس ناٹ گڈ ٹو بی ناٹ میرڈ ان آور سوسائٹی اف یو آر 30. تو آئی گیس یہ سارے جو چیزیں مل کے ایک چیز کو پیرنٹس کے لیے یہ پریشانی کا باعث بن جاتی ہے اور اس وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی کی شادی جتنی جلدی ہو سکے وہ کر لی جائے. اس طرح ہے. لیکن آئی گیس اب شاید وتھ ٹائم ابھی ٹائم تھوڑا چینج ہو رہا ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ میری بیٹی پہلے ایجوکیشن کمپلیٹ کر لے, میری بیٹی کچھ بن جائے, میری بیٹی کچھ کریئر میں آگے چلی جائے. بیکاز اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو ہم جیسے سنتے آئے ہیں بچپن سے ہی کہ ماں کی گود بچے کی پہلی درسگاہ ہے. ایک ان ایجوکیٹڈ وومن ایک ان ایجوکیٹڈ بچہ ہی پیدا کرے گی. جو ہم کہتے ہیں کہ اٹس اے مین ڈومینیٹنگ سوسائٹی, تو یہ کہاں سے آتا ہے؟ جب ایک بچہ دیکھتا ہے کہ میں اسکول جا رہا ہوں اور میری بہن کی شادی کروائی جا رہی ہے 14 سال کی عمر میں, تو اس میں سپیریورٹی کمپلیکس خود ہی سے بریڈ کیا جا رہا ہے. یہ پیرنٹس بریڈ کرتے ہیں. لیکن اگر ایک ماں ایجوکیٹڈ ہے تو اس کو پتا ہوگا کہ میں نے اپنی بیٹی کی ایجوکیشن پہ زیادہ فوکس کرنا ہے رادر میں اس کی شادی کروا دوں. تو یہ چیز جو ہوگی وہ ایک ایکویلٹی لے کے آتی ہے. پھر وہی ماں جو ہوگی وہ اپنے بچوں کی آگے اچھی تربیت کر سکے گی, وہ ان کو آگے ایجوکیشن میں لے کے جائے گی. ان کو پتا ہوگا کہ جی وہ ہیلتھ پہ بھی ان کے افیکٹ کرے گا, وہ ان کے ایجوکیشن پہ بھی افیکٹ کرے گا, کریئر میں بھی افیکٹ کرے گا, اور اوور آل اس سے ہماری سوسائٹی امپروو ہوگی. چلو لیٹ اٹ لائک دس فرام ویئر یو گاٹ this sort of confidence. فرق کیا بولتی ہے بلال صاحب ٹھیک خبر ده کنه تا هم چرته نه رستی کنه ته نور جنہ کو پشانه کنه دا داسې به وایي زه دا کوم ځای نه تا د کانفیډنس د فلوئنسي د دومره غا د مخکې تا. Sir, it is all because of my parents. My father has this confidence in me. انہوں نے شروع سے جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ہم باہر گئے ہیں یا نہیں گئے, تو دیر واز دس پروگرام ہوتا تھا ہمارے اسکول میں جب آئلس کے لیے وہ آپ کا ٹیسٹ لینے آتے تھے اسکول سے, اینڈ دے یوز ٹو پک یو. اگر آپ نے ٹیسٹ پاس کیا تو وہ آپ کو باہر بھجواتے تھے. اینڈ آئی واز سو اسکیئرڈ ٹو آسک مائی فادر کہ پتہ نہیں وہ مجھے اتنی 6 کلاس میں وہ مجھے چھوڑیں گے نہیں. اچھا آپ آئلس یا یہ اس کا وہ اس کلاس کے لیے ڈیزائن کیا تھا اور آپ نے جا کے وہ اٹس لائک این ایکسچینج پروگرام. تو وہ مجھے ڈر لگ رہا تھا اس کے اوپر تم اتنا ڈر رہی تھی. جی بالکل. تو جب میں نے ان سے یہ انڈائریکٹلی پوچھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ میری بہن کو کہا کہ جا کے اس کو کہو کہ آ کے مجھ سے خود پوچھے. اینڈ دین آئی آسک ہم, اینڈ وہ پھر ٹیسٹ انہوں نے کہا کہ میں کیوں نہیں الاؤ کروں گا اس کے لیے, تم اسکیئرڈ کیوں تھی کہ میں تم سے یہ. یس آئی واز ان 6th کلاس. تو ادھر سے مجھے لگتا ہے کہ یہ کانفیڈنس بلڈ ہوا کہ اچھا اگر میں کوئی ایسی اپرچونیٹی اویل کرنا چاہوں گی تو میرے پیرنٹس مجھے الاؤ کریں گے. تو اٹ واز ہز کانفیڈنس ان می کہ اچھا انہوں نے وہ ڈر میرے اندر سے ختم کیا, کیونکہ بینگ اے فرسٹ چائلڈ آئی گیس وہ ہوتا ہے آپ میں پیرنٹس سے تھوڑا سا ڈسٹینس, پھر آپ کے بعد والے جو بہن بھائی ہوتے ہیں ان کے لیے آسان ہوتی جاتی ہے چیزیں. تو اٹ واز ہز کانفیڈنس جس نے مجھے کہا کہ اچھا پھر میں ایک جاب کے لیے اپلائی کر دوں, اچھا میں اس یونیورسٹی جانا چاہتی ہوں, میں یہاں چلے جاؤں. تو انہوں نے ٹائم ٹو ٹائم مجھے ہر چیز ایکسپلور کرنے کی اجازت دی. تو آئی گیس اس وجہ سے شاید یہ کہ انہوں نے مجھے سنب نہیں کیا. اگر میں اپنا کوئی اوپینین شیئر کر رہی تھی تو میری امی نے مجھے روکا نہیں کہ نہیں یہ مت بولو, یہ بری بات ہے, یہ یہاں اچھا نہیں سمجھا جائے گا, یہ یہاں ایسے نہیں بولا جائے گا. بیکاز وہ اپنے ٹائم پہ بھی شاید اس وقت اتنا نہیں تھا, لیکن انہوں نے بیچلرس کیا تھا. تو آئی گیس اگر وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہوتی تو وہ مجھے یہی کہہ رہی ہوتی کہ نہیں تم چپ رہو, نہیں تم آگے مت بڑھو, نہیں میٹرک کے بعد تمہاری شادی ہو جائے. آئی ریمبر وین آئی واز ان FSC, تو ہمارے جب ایسے وہ شادی کی بات ہوئی تو مائی مدر واز اگینسٹ اٹ. تو شی ٹک اسٹیپ کہ نہیں اس کی شادی نہیں ہونی چاہیے اور اس کو آگے پڑھنا ہے ابھی اور کریئر میں آگے جانا. تو آئی گیس اٹ ہیلپ. اور ابھی شاید ہم یہاں بیٹھے آپ کے پروگرام میں تو یہ اپرچونیٹی This is for your mother, good decision. Yes.
ادروائز آج نہ ابرو نہ ہم ہوتے اور نہیں. ویری گڈ, ویل ڈن مام, ڈیر الگ. اچھا تو سر بس یہی ہوتا ہے کہ آپ کو تھوڑا سا شاید ایک خود پہ کانفیڈنس ہو اور آگے بڑھنے کا وہ, تو آئی گیس پیرنٹس بھی ٹرسٹ کرتے ہیں اور پیرنٹس کا ٹرسٹ جو بچوں کو آگے بڑھنے میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. That's great, ماشاء اللہ, ویل ڈن. اینڈ تھینک یو جی ایم قریشی, آپ نے بڑا زبردست گرم چائے مجھے بھیج دی, بڑی مہربانی. بلال خبرې خو تاسو واورېدې که نه, زه قصدن غواړم چې دا پلار مور دا خبرې واوري. ولې ما دا دانه کلیپ وکړ صرف دې لپاره مې وکړ چې هره مور ده لږ غونته که کانفیډنس شو کړي که نه, لږ غونته کې که کانفیډنس شو کړي, بالکل اینڈ یو آر ټاپ اف دی پاپ. بالکل جی, موږ سره اپورچونیټیز خو چاپېره شته که نه. بالکل شته دي. ها جي, ځوانان عام خلک داسې به وایي لکه رورل او هغې ته لږ ځو, اربنز ته لږ ځو, ځوانان څنګه جي اکسس کړي خپل ځان, مګر چې د سوشل میډیا خیر دی تاسو بیس جوړ کړئ, ایجوکیټډ ته بله خبره وکړو, ای ځان څنګه خپل یو چې اسانه یې لږه چې اپورچونیټیز هغې اویل کولو ته ډېره زیاته اسانه. ټولو نه مخکې خو جي دغه د اپورچونیټیز خو آنلاین هر څه شته دی. صحیح. تاسو صرف یو ځل ګوګل کې ولیکئ چې تاسو انټرسټ څه دی. تاسو اوس یقینو کې مونږ هر کال چې د سټوډنټانو الګ ډېر انټرنشپس ورکو, مونږ سره سلاټس وي خو مونږ چېرې اناونس کړي نه دي. ټیک شو جي, مونږ ته به سټوډنټان خپل ایمیل وکړي چې جی ما د یا ګریجویټ یم یا سم سټوډنټ یم او چټیانې مې زه انټرنشپ کول غواړم, مونږ ته چې بالکل راځه, ځکه چې دی مونږ پسې رالل. ټیک شو جي, مونږ اشتهار نه ورکړی, دغه نه ورکړی. نو دغسې او ماغه انټرنس کې بیا مونږ داسې کسان هم شته چې بیا مونږ جوابز ورکوي, بل ځای کې پلیسمنټ وشي, یو شی بل شي. ټیک شو جي, نو دغه دی چې تاسو خپله اپروچ کوئ. انټرنشپ دا هم ډېره لویه خبره ده. همداسې ده جي. بیا ډې کې ډېر اوس که تاسو وګورئ زمونږ په NIC کې کافي ټریننګز فری وي. ټیک شو جي, پکار ده چې ځای نه وي مونږ سره به هال کې هال خالي پروت وي. KPIT بورډ بلا ډېر انیشیټیوز دي او جی نه راځي بالکل او ګرځي ورپسې سوشل میډیا ګرځي په امریکا کې او په جاپان کې لټای خو لکه ستا کور کې اصل کې شارټ کټ پسې ګرځي شارټ کټ. نو هغه چې د سو پورې اوس فار ایگزامپل تاسو که زه د فلم میکینګ خبر وکړم نو مونږ چې اولنی 2-3 پروجیکټس کړي یو. زه د ایم ساینسز ګریجویټ یم. مونږ چې هغه وخت کې د ایم ساینسز له کومه ویډیو په 2011-12 کې جوړه کړې وه, هغه اوس هم چې دی په ویب سایټ چلیږي, هر څه چلیږي, اوله مونږ فری جوړه کړې وه. ټیک شو, دغسې یو څو پروجیکټس مونږ شروع کې فری کړي وو چې خلکو ته پته خو لګي چې دوی څه کولی شي. ټیک شو, دغسې شروع کې تاسو انټرنشپ کوئ هغه فری کوئ. ټیک شو, هغه فری نه ده ټیکنیکلی, د ایکسپیرینس چې تاسو هلې لګیا د پیسو نه زیات ښه دی. ټیک شو جي, خو هغه شی خلک نه بلیو کوي. ټیک شو جي, بیا اکثر په دې کې د مور پلار لږ پریشر هم شي, هغې وایي چې دونه پیسې هم در باندې ولګولې, ډګري دې وکړه. ټیک شو, اوس انټرنشپ ته پیسې نه درکوي نو دې ځای کې مه کوه. ټیک شو جي, نو هغه هم یو دغه شته څنګه چې ابرو خبر وکړه چې هغه د پیرنټس ایجوکیشن هم ډېر ضروري دی. ټیک شو, لکه د دې په شان زما ما په خیال ټول سپورټ د مور پلار دی. ټیک شو, چې هغې ما چېرې ورته څه ویلي چې زه دا کول غواړم, ما له فری هینډ راکړی دی چې کوه. ټیک شو جي, نو دغسې لږ به مور پلار ماشومان پوش کوي. ټیک شو جي, لږ به ماشومان خپل لږ ایفرټ کوي. او خاص کر اوس که زه دغه وګورم جي, نن سبا خو دنیا دونه دغه شو. اوس مثال تاسو ما ته دا خبر وکړه د سوشل میډیا پلیټفارمز, نو ټویټر وګورئ, د وزیر اعظم نه والې تر هر کس پورې تاسو سره ډایرکټ دی یو ټویټ ورته وکړئ. ټیک شو جي, ټویټر خو زه یو سوشل نیټورکینګ ویب سایټ دی. که موږ د لینکډین خبر وکړو, لینکډین از ا پروفیشنل سوشل میډیا نیټورک. ټیک شو جي, تاسو د ګوګل سی او نه والې تر هر کس ته چې دی میسج ډایرکټلی کولی شئ, خپله سی وي لیږلی شئ. ټرای خو کوئ که نه, هماغه یو جھجک دی خلکو کې. او بل اکثر زه سټوډنټانو ته دا وایم چې څونه ایونټس چې اټینډ کولی شئ. ټیک شو جي, څه ټریننګ دی, که فار ایگزامپل تاسو په آرټس کې ډګري کړې ده او ټریننګ د کمپیوټر ساینس دی, بیا هم لټ شئ کینئ. تاسو به داسې خلکو سره ملاو شئ چې کیدای شي تاسو ته څه زده کړئ, کیدای شي تاسو نه څه زده کړئ. ټیک شو جي, نو نیټورکینګ یو ډېر غټ شی دی کوم چې زموږ سټوډنټان بالکل نه کوي. تاسو یقین وکړئ, زه کله کله یقین وکړئ بلال, اینڈ دس از آلسو ابرو فار یو. او دې نه پس ابرو زه چې تا نه کوم تپوس کول غواړم چې کوم سکل تا کړي دي یا کوم کې ته ماسټر یې غلط دي خپلو جینکو سره شیر کړه. بټ ون تھنګ زه چې کوم کول غواړم, بعض اوقات بلال سړی دومره زیات خوشحاله شي چې زمونږ اوس ګوره لوی لوی څیزونه لکه سپوز دا جي CSS دی, د PMS کړی دی, د CSS کړی دی, دا کړی دی, دا کړی. زمونږ ان جنرال که یو ته ګوره د دې نه هېرېږي, د امتحانونو نه هېرېږي نه, چې پته نه د امتحانونو کې څه دي. یا الله, ته خو یار ته دې ته کم از کم اپلای وکړه. دیټ از ا سمپل جنرال. تاسو لږ اوس وګورئ د KP کې, تاسو یقین وکړئ, شپږ اسسټنټ کمشنر دی پېښور کې به تاسو ګورئ, تاسو روزانه ګورئ دا جینۍ فلاني ته لاړه, دا جینۍ فلاني ته لاړه, دا جینۍ فلاني ته لاړه. لکه د دې نه مخکې که ستاسو یادي زمونږ یو هغه بانو وه فرام کوهاټ, ډېره زیاته کمپلیټ نوم د هغې باندې لږ هېرېږي, خو هلته یو وه
اب اغلٹی رضا بیارا شی واز ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر مس وزیر شی واز ہیئر دا کنٹونمنٹ بورڈ کی دل تکی ہوا ریسی ہوا لائک اس دا مس وزیر نوخار کی اگی فلٹ کے اے ڈی سی چاہے کم کارو کو دنیا منل یقین پورا دنیا کے پاس اپروچ ٹھیک شو دا سوکتی دا خلق تاسو غیرته وګوره هغه خو د کبای هغه د کنه شي فرام فټابل دا هغه زیاده دا دلته کې دی او دلته د جنکه تاسو ګوري شپک پختنی او شپک د زمونږ د خار د شمبردان تلل شي اسی صوابه تلل شي اسی نو ټولي جنکه نو دا کم ځای نه رالي خو د کسي اس وک یا پی ایم ایس ته اپلای وکړه او زمونږ مسله دار چې خلک یریږي د دې معنی چې لګ تاسو بیا خبره تر کوم تاسو پرټیکولر کوم کم سکل کې ستا ایکسپیرینس هغه د اوس ماشاءالله یو ار ماستر یا سکل له خلکو ته پته لګي نو کتونکو خیبر نیوز تاسو په سټوډیو 2 تاسو ګوري یو بریک نه پس بیا راځو ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو ته هر کله وایو تاسو سټوډیو 2 په خیبر نیوز باندې ګوري نن موږ تاسو ته اپورچونټیز فائدې ینګسټر د پاره چې سو کوئی بیروزګار ګرځو دا پروګرام تاسو ګوري سلګ ډی ټایم پاتې ریپیټ کی دا پروګرام وګوري بیا د خیبر نیوز په پیج باندې فیسبوک باندې دا پروتي هغه کې دا پروګرام وګوري د دینه چیلنج د کې ځان د لپاره اپورچونټیز مواقع په خپل را پیدا کړی خپل لا سوګول لا سه جی ابرو سسه کې ماشاءالله سپیشلیسٹ ہے ماشاءاللہ کمانڈ دے سر اگر میں ایک سٹوری سے اسے سٹارٹ کروں کہ جب میں نے اپنے کریئر کا سٹارٹ کیا تو وہ as soon as I finished my master's degree تو میری اس میں میری ڈگری میں I stood fourth in my university اور جب رزلٹ میرے ہاتھ میں آنے سے پہلے my father passed away تو اس وقت مجھے ایکچولی کیونکہ وہ ایک سڈن ڈیتھ تھی تو آئی کوڈنٹ کوپ ود اٹ میں اس کو اچھے سے ہینڈل نہیں کر پا رہی تھی اور میری جو ایک کزن تھی اس نے مجھے ریکمینڈ کیا کہ لیٹس جوائن ود می ان سٹی اسکول ان کے جو جونیئر برانچ تھی آئی جوائن دیر ایز اے ٹیچر ارلی ایئرس کے جو ان کے پلے گروپ وغیرہ کے ٹیچر ہوتے اینڈ مجھے تب نہیں پتا تھا کہ آئی ہیڈ دس پیشن اینڈ ٹالرنس جو بچوں کو ہینڈل کرنے میں چاہیے ہوتا ہے یا آپ نے ان کو کچھ بھی کر دیا آپ نے ان کو وہ اپنا گرمپی فیس نہیں دکھانا آپ نے ان کے ساتھ غصہ ہو کے بات نہیں کرنی اور کلاس میں اسٹیپ ان کرنے سے پہلے آپ نے اپنی سارا بیگیج پیچھے چھوڑ کے آنا وہاں سے یہ چیز سٹارٹ ہوئی اور آئی گیس جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ ایز لانگ ایز آپ جب تک کسی چیز میں جمپ ان نہیں کرتے آپ کسی چیز کو ایکسپلور نہیں کرتے آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ میں کیا کیا اسکلز ہیں تو وہاں سے جب میری جرنی سٹارٹ ہوئی تو مجھے یہ پتہ چلا کہ اچھا مجھ میں اسٹوری ٹیلنگ کی ایک اسکل ہے کہ جیسے اسٹوری بتانی کیسے ہوتی ہے آپ بچوں کے لیے اسٹوری لکھتے کیسے ہو آپ کیسے اس چیز کو نریٹ کرو گے کہ ان کو سمجھ آئے وہاں پہ جب میں ایک چیز پہ اسٹک نہیں رہ گئی میں نے وہاں پہ اگر کوئی ہمارا اوپن ڈے ہوا تو میں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا جہاں پہ مجھے لگا کہ اچھا میری پبلک اسپیکنگ کی جو مجھے یونیورسٹی میں 5 منٹ کی انزائٹی ہوتی تھی جب ہم کوئی اسٹیج پہ جاتے ہیں یا کسی آڈینس کو فیس کرتے ہیں تو وہ اوور کم ہوئی کیونکہ میں نے وہاں پہ پریزنٹیشنز میں پارٹیسپیٹ کرنا شروع کیا جیسے میں نے ابھی آپ کو پہلے بتایا کہ وہاں کیونکہ میں نے پریزنٹیشن دی اس وجہ سے مجھے آئی ایم ایس کے ایک پروجیکٹ میں جو تھی جاب ملی کیونکہ میری پریزنٹیشن سکلز بہتر ہوئیں اور وہ میری انزائٹی یا فیئر یا کانشیسنیس جو تھی وہ آئی گیس ہٹی تو مجھے ایز اے کمیونیکیشن اسپیشلسٹ یا انگیجمنٹ اسپیشلسٹ جاب ملی وہاں پہ تھینک گاڈ میرے اتنے اچھے کولیگس تھے آئی گیس بلال وڈ نو ہم ایسن تو ایسن کے ساتھ کیونکہ میں گئی تو مجھے بہت ساری بہت ڈانٹ پڑی مجھے وہاں پہ میری کوآرڈینیٹر سے بیکاز میں نے ایک دم سے ٹیچنگ چھوڑ کے میں آفس جاب میں آئی تھی اور وہ بالکل ایک ڈفرینٹ اس کی سیٹنگ ہوتی ہے جو ایک اسکول جاب کی ہوتی ہے تو جب وہاں پہ جوائن کیا تو وہاں پہ میری پاور پوائنٹ کی اسکل بہتر ہوئی وہاں پہ میں نے کیونکہ ایس این کے ساتھ کام کیا تو مجھے سوشل میڈیا کا آئیڈیا ہوا کہ اچھا آئیڈیاز کیسے بنانے ہیں اسٹریٹجی پہ کیسے کام کرنا ہے اچھا اس کو کیسے آگے لے کے چلتے ہیں اس کو اٹریکٹیو کیسے سر میں ہیلپ مانگنے سے نہیں ڈری کہ مجھے ہیلپ چاہیے مجھے یہ اپنی اسکل بہتر کرنی ہے مجھے اس میں انٹرسٹ ہے تو مجھے ہیلپ مانگنے سے ڈر نہیں لگا کہ اچھا یہ مجھے نہیں آ رہا تو پلیز ہیلپ می آؤٹ کہ کیسے آگے کرنا ہے کیونکہ مجھے وہ پالش کرنی تھی اس سوشل میڈیا کی وجہ سے ہمارا وہ پیرس پیس فورم میں میری سلیکشن ہوئی اور اس کے بعد جب دوبارہ ایک مجھے ان کے میں نام لے سکتی ہوں جی آئی زی کوئی مسئلہ نہیں خیر بول دیا بول پڑی ہو تو بولے جی آئی زی کا ایک پروجیکٹ تھا قاسم دا خادم جس میں وہ سوشل ایشوز پہ اویئرنیس دیتے تھے اس کی سوشل میڈیا کیمپین کی کنسلٹنسی مجھے پیرس پیس فورم پہ آفر کر دی تھی وہاں سے تو وہاں پہ آ کے پھر میں نے یہاں پہ اس پروجیکٹ پہ کام کیا اس کے کیپشنز لکھنا اس کی ساری جو سوشل میڈیا اسٹریٹجی ڈیزائن کرنا اس میں ہیلپ آؤٹ کیا جسٹ بیکاز میں نے پچھلے پروجیکٹ میں ہیلپ مانگ لی تھی جب وہ پروجیکٹ ختم ہوا تو اس کے بعد دوسرے پروجیکٹ کے لیے انہوں نے مجھے ایز اے کانٹینٹ کریٹر اینڈ کوالٹی ایشورنس
تھنگس بیکاز وہ ایک آپ میں عادت ہوتی ہے نا اٹینشن ٹو ڈیٹیل والی, تو اس کی وجہ سے آئی گیس اب میں کیونکہ گرافک ڈیزائنر کے ساتھ کام کرتی ہوں تو اچھا مجھے یہ بھی آئیڈیا ہو رہا ہے کہ ڈیزائن کرتے ہوئے کون سی چیزیں مائنڈ میں رکھنی ہے. آپ کسی آرگنائزیشن کی گائیڈ لائنس فالو کرتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ جی آپ نے جب ڈیزائن کرنا ہے تو کتنی میجرمنٹس, کتنے کلرز, کون سے کلر اسکیمنگ یوز کرنی چاہیے, ان سب چیزوں کا. تو آئی گیس جتنا ایکسپوجر ہوتا گیا ہے میں کہوں گی کہ اچھا سوشل میڈیا میں, کانٹینٹ رائٹنگ میں, ان سب چیزوں میں کمانڈ سم ہاؤ حاصل کی گئی ہے. مقصد ہے کہ خود سے سیکھ رہی ہو, خود سے کمانڈ حاصل کیے, خود سے آگے جانے کی کوشش کی. یہی چیز ہے نا, لیس للانسان الا ما سعى, جس نے کوشش کی اس نے پایا. یہ تو کلیئر کٹ ہے نا, تا کوشش کا مطلب آپ چاہ رہی ہیں یا ستا والدین تا تو سخوڑی دی اس ٹک دا خو ته په مخکې باندې زی نو جنې په خبر مخکې روانه خپل خبره یا ستا مخکې روانه بیکاز ستا خپل پیشن دی, ستا خپل شوق دی, زه دام کولی شم و درې سیزونو کې ته زه دا کولی شم ټیک ده, ته به میبي یو کې دو کې جی جی سر یہ سب کچھ جو ہے نا کمیونیکیشنز کے گرد ہی گھومتا ہے. اگر کیونکہ میں آگے سے اپنی ڈگری ماسٹرز کی کمپلیٹ کرنا چاہتی ہوں کمیونیکیشنز میں, تو جب تک مجھے ان چیزوں کا بیسک آئیڈیا نہیں ہوگا تو میں کسی اسکالرشپ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتی. ایک پشاور کی لڑکی پشاور میں ہی رہ جائے گی اگر وہ اس طرح کا ایکسپوجر نہیں لینا چاہے. تو اگر مجھے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو مجھے اپنے اسکلس ڈیولپ کرنے ہیں کہ اگر میں باہر جا کے پڑھنا چاہ رہی ہوں تو ایٹ لیسٹ مجھے کسی کی بات سمجھ تو آ رہی ہو کہ وہ مجھے سکھانا ہے. جی بالکل طریقے سے اور بڑی مشکلوں سے دائیں میں گھوم پھر کے آپ کو کیچ کر لیا ہے. دیکھیں مجھے بھی میرا اسکل اپریشیٹ کرنا ہے. میں جدا خود ہے نا بلال, وی آر ان لاسٹ پارٹ ان اور پروگرام. ینگسٹر تا یوتھ تا بالخصوص دا چې کله چغې وایي که نه ما باندې خو دا عجیبه وه کې دا خبرې لګي که نه چې عجیب بېروزګاري ده څنګه یار لکه دا دومره سیزونه تاسو وایي که نه دومره سیزونه ستا په فنګر ټپ باندې تا ته اویلیبل دي, خو هغه خبرې خو موږ وکړو. سو گو فارورډ مخکې به لږ لاړ شو. ادارې جوړول پکار دي, پرایویټ سیکټر ته دا ویل پکار دي چې تاسو لږ راوچت شئ. پرایویټ سیکټر گورنمنټ نه کوي, پرایویټ سیکټر له پکار دي چې دا راوچت شي. ډېر خو سټینډینګ ایگزامپل تاسو ورکړه. پرایویټ سیکټر جی کار شروع کړی دی. که زه انکیوبیشن خبر وکړم نو 2014 کې د پېښور یو څو ځوانان چې چا بهر نه سبقونه ویلي وو, یو خو ډاکټر فیصل فاروق شو چې د آکسفورډ نه پی ایچ ډي وکړه, واپس پېښور ته راغی. ډاکټر فیصل فاروق if I'm not wrong he is now in سیکاس یونیورسٹی. بالکل جی البته کنه بالکل because I interviewed him. ما ته یاد بالکل جی نو ای په کینسر ریسرچ باندې کار کوي لګیا دی رحمان میډیکل سره. اینه علاوه محمد عزیر شو, هغه د یو کې نه ډیګري وکړه, واپس راغله. لغه سه بلال سلمان, دا څلور کسان راوځي شو دی وی چې اوس پېښور ته ورسه کول پکار دي. and they set up an organization called Peshawar 2.0. yes it was a private incubation center. ٹھیک شو جی, نہ حکومت نہ بل سے دیو زے اگر روان کو اگے نہ پس کے پی آئی ٹی بورڈ چې د ای سره چې د دغه شروع کو ورلد بانک پکې را دنه شو, بیا دغه سه فدرل لیول باندې ان آی سی را دنه شو. بنیاد یو پرایویټ ارګنایزیشن کې خو هغه ته چار ملاوي ده کنه, هغه ته پاسانه باندې اوسیس ملاوي ده کنه, ځکه هغه چې دغه او کو ای بنیاد کې خو دا نن چې دا پېښور ته غټ ارګنایزیشنز انټرنیشنل ارګنایزیشنز کوم چې په لاهور کې افیسونو, په کراچي کې افیسونو, اغینن په پېښور کې افیسونو ورې کولاوي لګیا دي. ځکه چې هغه وخت نه 2014 باندې یوث باندې کار شروع دی او دی ټرین شوی دی او دغه ته اوس اپورچونټیز. او موږ دا خبرو کو چې لکه د دې یوث الکانو جنکو کې لایک ابرو هیدر یا د پشان جنکه یا ستا پشان لکان چې غي د کین سی چې دا دومره ټیلنټډ دي چې موږ دې باندې انویسټمنټ کو یا موږ دې له موقع ورکو, چلو اپورچونټیز ورکو, سو دے کین گرو. او زمونږه چې کوم زمونږه ایکسپیکټیشن دی نه they can come off the mark. بل یو دغه نه دا د گورنمنت چې زموږ حکومت چې پس شي نه پويږي هغه باندې پابندي ولګي. ټیک شو جی, که زه دغه اگزامپل والم د کریپټو کرنسی. ټیک شو جی, ساسو د پېښور یو الک دی جی حسیب اوان په نوم باندې چې اسلامي کالج نه ګریجویشن کړی دی, اخر اوس اتلس کا تقریبا 8 یا 10 کال شو چې په کینیډا کې دی. هغه په کینیډا کې په کریپټو باندې کار کوي. هغه د کینیډا فاینانشل پالیسی کې هغه خپل مشوره ورکوي. هر شپږ میاشتې پس د جاپان د لیکچر ولا ټیک شو په کریپټو باندې او په بلاک چین باندې هر څه پښتون لک او چې په خبره تراشي سو خبرې یم نه مونږ وته کله بیا راویني سو ان ایس سی تراول چې سره ټریننګ وغیرہ ورکی. خو دلته هغه شیشته نه کریپټو بین په پاکستان کې. ټیک شو, ټوله دنیا په کریپټو روانه ده, مونږه بین کړی ده. ټیک شو جی, بیا دا د فور ایگزامپل ډیر خلک دی هغه په امازون باندې کار کول غواړي, دا پی پال چې کوم باندې ټول هغه دغه پیمنټس وغیرہ کی ا بین دی پاکستان کې. ټیک شو جی, سٹارټ اپس لپاره ټول نه خد هغه دا دی چې یو کانسپټ دی کراود فنډینګ. ټیک شو, چې که انویسټر نشته نو خپل پیسې لګي ټول راغونډ کوي. ټیک شو, او یو سٹارټ اپ لور کی او په هغه سنوي کاروبار روان کی. کراود فنډینګ پاکستان کې بند دی. ټیک شو جی,
نو دا څه مسایل د حکومت طرف نه پالیسی ایشوز شته دی چې څه هرډلز جوړ شوي دي کوم د لاسه چې زیاتره یوث بیا بهر ته دغه کوي خو هغه دا ده چې اپرچونټي شته لارې شته چې دې کسانو ځان له لارې ویستي دي نو هر کس یې کولی شي ایگزیکټلی اوس زه به څه وایم زه به دا وایم چې د انډو د چرګانو د پیو د کوچو د ماستو زه ورپسې دا ټول کاروبارونه بالکل هر چا لپاره آزاد دي که نه بالکل جی یار د دې په